الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. جزاك الله خيرا. سورة فاتر. دعوت سورة إثبات التوحيد بلا دلة العقلية. الله رب العزت د وحدانیت اثبات عقلی دلائل و سرا صورت کی بیانی گی دریزہ دعوت توحید دا اول آیت درم او دیار لسم آیت کے پاغی عقلی دلائل دی دیزہ پوری پگ عقلی دلائل ذکر شوی دی اس دلیزین آیت نمبر 13 دیار لسم نمبر آیت دا اوم عقلی دلیل دے اوم دلیل عقلی پا دعوت توحید یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل اللہ دنکی شپ پا رس کی او دنکی رس پشپ کی انقلاب د موسمونو ته اشاره ده بدلون د لیل او نهار ته اشاره ده اوړي کې ورځ اوږدی شپه لنډی جمی کې شپه اوږدی او ورځ لنډی دا د الله په فیصلو د الله په اختیار او د الله په قدرت وسخر الشمس والقمر او مسخر کړي دی الله نور او سپوږمۍ تابی کڑی کار کی لگولی دا نور دا سپگمے دا اللہ دا امر پابند دا مسخر دا کلو یجری لاجل مسما دا ٹول روان دی تر نیٹے مقرر پورے دا ہر یو دا پار یو نیٹا دا یو وقت دے یو ساعت دے دا فنا زکا واجب الوجود یو اللہ دے ٹول موجودات بفنا کی باقی ذات صرف اور صرف دا اللہ ذات دے ذالکم اللہ ربکم لہ الملک دی صفتن والا اللہ رب استاسو دے دی اللہ لر اختیارات دی ٹول واکونا ٹول اختیارات صرف اور صرف دے یو اللہ سر دی مختار کل اللہ دے مخلوق مختار نہ دے محتاج دے ورپسی آیت کے بے انشاءاللہ تفصیل کہو یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل دن کئی اللہ شپ پورس کی او دن کئی رس پشپ کی ارانا تیارا رز شپا گرمی سردی اللہ را ولی وسخر الشمس والقمر او تابع کڑی دی اللہ نور اس پو میں کلو یجری لاجل مسما دا ٹول روان دی نیٹے مقرر تا خپل مقرر نیٹا چ اللہ ورلا د فنا د بار مقرر کڑی داغی پل روان دی دا زمانہ و مرور دا زمانی دا کائنات جون کمی لگیا دے کائنات کی خلاصہ دا کائنات انسان دا دلم سوچ پکار دے دے مکلف دے دا شپورس چی تیری گی اوڑے جمع چی تیری گی دا کلونا ساعتونا چی تیری گی ستا دا دنیا زندگی پدی منڈ کی تیری گی چی دنیا زیادہ کم دنیا پدی لگیا دا چی تا کم کی تیزیا تول واڑی اغتا کمی لگیا دی دا شپا و رز دا دی مرور تا کمی استا جوان کمی استا ساگان ساعتون کمی ولی اللہ طرف ترجو نکے کلو یجری لاجل مسما دا ٹول روان دی نیٹے مقرر تا ذالکم اللہ ربکم لہ الملک دی صفتن والا اللہ رب دے ستاسو خاص دی اللہ لری دی اختیارات
الله لو واکونه دی اختیارات دی اغا یک تنها واکدار او مختار کل دی دی چی بل سوک اختیار من منی او اغا تا چغی وی دا غی سحال دی زجر ورکی مشرک لب شرک والذین تدعون من دونه ما یملکون من قتمیر وا کسان چې تاسو ورته را مدد شوای تاسو را بلې ما سوا د الله نه ما یملکون من قتمیر دی مالکان ندی د ذره بر قتمیر ویلی کیږي د کجوري د اډوکی د پاسه نره پرده او جلی تا نره غوندې پړچ وي د دې اډوکی د پاسه د کجوري دے تا قتمیر ہوئی دا سمانا و وقات و حیثیت و قیمت نہ لری تچوے واکداران دی اللہ فرمائی دے اس چیز واکداران نہ دی اے او کجوری او دانم پلاس کجور خلویا خبر آتا دا کجور اڈوکے ام پہ اختیار کے نشتا اے دا کجور اڈوکے خملا سشے دے د دې اړوکی د پاسه چې کما ناره پرده او جلی د داغي اختیار او واک او ملکیت نشتا ما یملکون من قتمیر سوره سبا کې ویلو مالکان ندی نو دل د پاغه ترقی د 22-23 نمبر آیت هغه خلق چې تاسو ور تر امدد شوای ما سوا د الله نه دی واک داران ندی مالکان ندی د ذری بر دا د کجوری دا ڈکی دا پاسا نرے جلے و پردے ذکر کڑا اشارہ قلت توا معمولی سیز اختیار ام دا دی نشتا دا معمولی سیز واک ام نشتا ملکیت ام نشتا ولی کجور تقریبا پا عام دنیا کی ملاوی دلا اور سو د دې لیدون کې او پیجندون کې نو مثال دا سه ذکر کو قران کله فتیل ذکر کوي فتیل فتیل اغه نقطه دا چې د کجوري دا ډوکی پشاوی کله نقیر ذکر کوي نقیر اغه نره تار دے کاچا چې دا ډوکی پمانس کی دا ټول په قلت دلالت کوي ما یملکون من قتمیر دی مالکان ندی تا تاسو چې ورته آوازونه کوي دی مالکان ندی د ذری بر دی شیز مالکان ندی مالک خو الله دی په دې زبان تفسیر روح المانی کې سید محمود آلوسی رحمت اللہ علیہ فرمائی آیت نہ مراد ملائکہ و عیسیٰ علیہ السلام و عزیر علیہ السلام دی او داغی غندی نور چی دی مشرکان و باغی تر آمدت شوی وی دا دا بوتان و آیتون دی واو نون سر جمع دا زویل و قول دا پار رازی دا بوت غیر زویل و قول دا پار نرازی نو ما یملکونا اولیاء یادی بزرگان نیکان پیران پیغمبران ولیان یادی روح المانی کی آلوسی سے پدی تصریح کی اغا وفات شوی نیکان بزرگان مراد دی چه مشرکان دا اغا ولیانو پا محبت کی شرک ترسیدن کیو رامدت شورت وینکن والذین تدعون من دونه ما یملکون من قتمیر شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرمائی الفتح الربانی کی لقد اسمعت لو نادیت حیا لقد اسمعت لو نادیت حیا ولکن لا حیات لمن تنادی ولو نار النفخت لقد اضاءت ولكن انت تنفخ في الرماد
ستا آواز و فریاد باورے دلے وے کچریتا جوندی تا آواز کڑے وے جوندی پاس باب ووری کر لقد اسمعت لو نادیت حیاً ولیکن لا حیات لمن تنادی دت چی چاہتا آواز کے او فریاد کیا خود جوندی ندی مڑ دی ولو نارا نفخت لقد اضاءت ولیکن انت تنفخ فی الرمادی کور لدی پکے ورکڑے وے نور بلمب شوے وے دت خو ایرو لب پکی ورکے نیرین خو لمب نخی ہر آوا بلوزین و مخ بدر لطور کی مشرکا تور مخیا دے شرک دے مخ تور کزان لا چلاسی بابا موی تو اندر رنجیا بابا بھی کوئی وذالک عندنا امر عجیب خدا گفتاد من باہر جا قریبم و بابا لم یقل انی قریب تا بانی چی تکلیف راشی توے یا بابا اڈیرا عجیبہ کار دیو کم اللہ فرمائی زنیز دیم مانا غوالے بابا نوی ویلی چی مانا غوالے زنیز دیم شیخ اتار موی ہر کے خواہی از خدا خواہے پیسر نیس در دستے خلائق خیر و شر ہر کے خواہد غیر حق رائے پیسر نیس در عالم ازو گمراہ تر سچی غواڑی دا اللہ نغواڑے بچیا زکا چی دا مخلوق پلاس کی خیر شر نشتا سوک چی دا اللہ نغیر دا بلچا نغائبان غفتا کئی پا دنیا کی دا دنلوی گمراہ بل نشتا نبی علیہ السلام عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما تا فرمائی اذا سألتا فسأل اللہ اے ابن عباس کچریت سواڑی او سوال کے نو دا اللہ نا غواڑا کلچی امداد غواڑی دا اللہ نا غواڑا زکا کدا ٹول دنیا را جمشی او تا تا خیر رسول غواڑی اللہ نا غواڑی نو سوک ذرہ بر خیر نشی در رسولی کدا ٹول دنیا را جمشی او تا لشر و نقصان و تکلیف رسول غواڑی اللہ نغواڑی نو سوک ذرہ بر تکلیف نشی رسولے فیصلے خدا اللہ دی والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر اغا کسان چتا سرا بلے اغیل رما سوا دا اللہ نا مالکان ندی واکداران ندی اختیار من ندی دی سیز من قطمیر دا ذرہ بر زمان دا شیوخ و دا شیوخ و شیخ و شیخ المشایخ رئیس المفسرین حسین علی الوانی رحمت اللہ علیہ غیب فرمائل دا تمثیل دے دا اغا چاہتوی چی اغا دا قبرنو والا و نغوانی زیارتونو تلاتشوی تالا راغلے مغتبر آکے دے پتر تلے ککڑو حسین علی سے فرمائی دلتا دا قطمیر لفظ اشارہ دے طرف تا دا چی دا تا دا کم چانا غاڑی دی خود سسیز مالکان ندی مثال دا سی دے لکا کجوری کی اڈو کے بھی نو قبر کی ویلی دے بزرگ دے کجورا دا غی دا پارا لکا دا قبر پمنس کی اڈو کے دے لکا مڑے اڑو کی دا پاسا نرائے پردہ دا مڑی دا پاسا کفن دے دا مڑے چی تتی غواڑے دا دخپل کفن مالک ندے مطالب سے اختیار منش دے دخپل کفن واقدار و مالک ندے چی تتلے کل یو در لو کل بل در لو کل یو زیارت لو کل بل زیارت لو اللہ فرمائی دی خود دخپل کفنونو مالکان ندے سمانا کفن خود مڑیونو اڑے دے دزان سرانو سو کی مالک دے چی دے مالک ندے اصل مسئلہ دارا چی مڑی لتملیک نہ ثابتی
مړی د ایسیز مالک نه دی، خپل کفن د خپل بدن نه تاو دی، خدای مالک نه دی. د دې دلیل دا دی یو سړی که زکات ادا کوي، زکات په ده لازم دی، او کلی کې یو غریب مړ دی، داغه د کفن پیسې نشته، او دی د زکات د پیسو نه هغه له کفن لی، دا زکات نه ادا کیږي. ولې؟ زکات کې تملیک فرض دی، غریب به مالک کې د زکات د پیسو، او مړی خو تملیک نه راځي. نو د زکات په پیسو د مړی کفن اغستل دا د زکات ادایگی په دې نه کیږي. یا بلا مسئلہ فقی دا سے ہوا ہے، غل دا پارا چی کل اغلا پی ثابت شی پا قانون دا شریعت و حد شرعی تا رسیدلی، نو قرآن سزا ذکر کئی، السارق و السارقت فقط و ایدیہما، غل سڑے او غل خز لاس دی پرے کئی. یو سړی تلی دی ادیره کی قبر کنستره، مړی نه کفن پټ کړی، دته نباش وی، د باندې دا اغلا ثابت شوا، خود د لاس باندې پریکړې کی. ولی؟ زکه چې د اغلا تعریف دا دی، د چا مال مملوکه محفوظه پټول، او دا مال کفن دا مملوکا نو، دا مړی د دې مالک نو، تعریف د غلا پی ثابت نشه په نباش، نو قطع د یت سزا نه ده شرعن د نباش، ځکه د چا ملکیت وی د چا مال وی، او تی پټ کې نو پتا باندې حکم د سرقی به لګي، حد د سرقی به جاری کی. داسې نور ډیر نظایر دي. نو دا مړی د خپل کفن مالک نه دی، نو تاله د بچی واکدار څنګه شو، د بیماری د ښه کولو اختیار من څنګه شو؟ دی خو د ایسیز واکدار نه دی، او د ایسیز مالک نه دی. والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر، اور آ کسان چې تاسو ورته آوازونه کوئ ما سوا د الله نه، دی مالکان ندی دی سیزو، د خپل کفن مالکان ندی، د ذری بر مالکان ندی. ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم، چغی چورت واخی ولی اوری سم ناوری. انشاءاللہ اند درس کی گوا یقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. اللهم قونا في رزاك وخزل الخير بناسيتنا وجعل الإسلام منتهى رجائنا، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.